elimination به څوک وایي؟ urinary elimination څه ته وایي؟ Urinary elimination, the process. یو کس وایي. په یورین کې سر ویسٹ پروډکټس کوم هغه کې خارجيږي سر یورینري تو یورین چې د باډي نه کوم ویسٹ پروډکټس ریموول کی ایت سو یورینری الیمینیشن وایي. ٹھیک ده. فرست اف ال دې ته وګورئ چې دا زموږ سره فیزیولوژي اف میکچوریشن سره مطلب فیزیولوژي کې موږ ته نارملی چې کوم میکچوریشن کیږي یورینیشن کیږي پای کې موږ ته څه ضرورت راځي کوم باډي پارټس پکې انوالو دي پای کې کډنیز انوالو دي یوریټرز انوالو دي یورینری بلیډر دی او یوریترا دی دا به کیسې دي دا به کې انوالو دي. ٹھیک شو. بیا زموږ سره دي physiology of micturition continue the micturition is the process of emptying the urinary bladder. micturition ماته ستو وي ستو وي چې urinary bladder چې دی هغه تاسو empty کې د سنه د یورین نه nephrons filter the blood and remove metabolic wastes. nephrons چې دی blood چې دی دا تاسو ته پته ده چې د kidneys ته خپل arterial supply ده هغه ته blood راځي او هلته چې فلټر کیږي د هغې نه یوریا نایټروجن او نور کوم داسې ویسټ میټیریل چې دي هغه ته فلټر کیږي تھرو نیپران په ذریعه ته هغه فلټر کیږي. ٹھیک شو. The urine enters from the kidneys to the ureters and ureters take it to the urinary bladder. The ureters چې د kidneys نه urine نوړي bladder ته. ٹھیک شو. ureters نه urine نوړي urinary bladder ته شي ureters the kidneys نه نوړي urinary bladder ته. ٹھیک ده. The bladder wall contains sensory nerve endings called stretch receptors. دا کوم bladder چې په دې کې stretch receptors دي nerve endings به کې اټیچي nerves به کې nerve supply به کې اټیچي هغه ته موږ وایو stretch receptors وایو. د stretch receptors کار کوي چې دا impulses transmit کوي spinal cord ته. دا وګورئ لاندې the stretch receptors transmits impulses to the spinal cord the impulses we see and thus the spinal cord give impulse to the internal sphincter to relax and stimulate the urge to void. spinal cord the impulse we see stretch receptors او stretch receptors واپس spinal cord سے impulse ورکی چې دغه ته وایي sphincter ته وایي internal sphincter ته وایي چې کولاو شي relax شي او انسان چې انسان دې لپاره stimulate شي چې هغه یورین چې دی هغه پاس کړي. دا زموږ سره څه دا زموږ سره نارمل فیزیولوژي ده. ٹھیک ده. دې باندې پوه شوئ فیزیولوژي اف میکچوریشن باندې. دا اصل کې دا ستاسو په کریکولم کې نشته خو بیا به کې ما ایډ کړلی چې مطلب ستاسو د انفارمیشن لپاره چې تاسو ته کنفیوژن نه نشي. دې ټیبل ته وګورئ دا به تاسو نه چېرته هم نه هېرېږي دا به تاسو ته همیشه یاد وي دا فیزیولوژي نه دا به تاسو نه بیا نه هېرېږي. لکه دې ته وګورئ که نه کډنیز دي یو کډني رایټ کډني نه لیفټ کډني نه صحیح شوه. یوریټر دوه یوریټرز دي هر یو کډني ته یو یوریټر چې دی هغه اټیچ دی. دا یوریټر څه کاري هغه بلیډر ته یورین نه وړي په بلیډر کې اکومولیټ شي څنګه چې ما تاسو ته ووایي په بلیډر کې سټریچ مسلز دي. سټریچ مسلز څه کاري هغه امپلسز ټرانسفر کي سټریچ مسلز کې چې دی په دې کې نرو انډینګز لګېدلي که نه nerve endings nerve supply وته نو هغه impulses ویسي spinal cord ته spinal cord د چې واپس چې کوم impulses راشي هغه د impulses راشي چې هغه ریلیکس کی sphincter ریلیکس کی او انسان ته وي stimulate کی د دې لپاره چې هغه یورین پاس کی نو یوریترا په ذریعہ باندې سو شي یورین پاس شي یورینیشن کمپلیټ شي. ٹھیک شو. دا زموږ سره نارمل فیزیولوژي اف یورینیشن دی چې دا ټیبل تاسو یادي چې دا ګرافیکل ریپرزنټیشن تاسو یادي تاسو نه به دا چېرته هم نه هېرېږي. ټیک ده. ښه دا یو سلایډ پکې پرون نه و دا پکې ما نوی ایډ کړی دی سم ټرمینالوجیز یو شوډ لرن چې دې شو نو پکار دی چې تاسو ته پته وي. نمبر 1 مسي urinary frequency the number of times of urination. urinary frequency به څه ته وایي چې څو ټایم یو کس چې دی هغه یورین پاس کوي. ټیک شوه. ناکچریا به څه ته وایي urinating during your sleep times at night. د شپې چې کوم یورین هم پاس کیږي د شپې چې کوم هم یورین پاس کیږي هغې ته به څه وایي ناکچریا وایي. صحیح ده. لکه سړی ودی او راپاسې یورین پاس کیږي هغې ته به څه وایي
اعتبار ناکټل دی دا urgency به څه ته وایي is the feeling to urinate چې یو کس ته feeling وشي چې ما یورین پاس کړی هغې ته څه وایي urgency وایي desire څه وایي desire ته sorry یار دا ډیزایر نه د یورین دا ډیزایر چې یورین می پاس کړی دې ته به څه وایي دې ته به urgency وایي ټیک ده ډیسیوریا ده ډیسیوریا دې ته وایي چې difficulty or painful voiding چې ورته موږ وایو لکه تاسو به څنګه ډیسپیجیا وایي چې difficulty in swallowing ډیسپنیا به تاسو وایي difficulty in breathing صحیح ده نو دقسې ډیسیوریا دی هغې ته هغه څه ته وایي چې difficulty in voiding ٹھیک شو بیا انیوریسیس دی انیوریسیس څه ته وایي involuntary urination in children کله چې عموما دا په چلډرن کې کېږي دغه نه چې دی involuntary دی لکه ماشومان ته خو اکثر پته نه یورین پاس کړي که نه هغې ته څه وایي هغې ته انیوریسیس وایي صحیح ده چې کله involuntary دی یورین پاس کېږي هغې ته انیوریسیس وایي The slide clear دی the terminology is clear دی Yes, sir. Yes, sir. بیا دا ځان سره وګورئ دا ټرمینالوجیز نه دي دا ضروري نه صرف دې لیکچر کې به یوز کېږي دا به ځان سره به یاد ساتئ ځکه چې میډیکل ټرمینالوجي چې دي هغه اني ټایم او ایوری ټایم او اني پلیس کې چې هغه تاسو ته راتلی شي او یوز کېدی شي ټیک ده بیا زموږ سره دی پولیوریا چې پولیوریا څه ته وایي د پروډکشن اف ابنارملي لارج اماونټ اف یورین کله چې د نارمل اماونټ نه یورین سیوای هغې ته به څه وایي پولیوریا وایي لکه نارمل چې دی که نه 1 to 2 لیټر پر ډے چې دی یورین پاس کېږي by the kidneys is called polyuria نو کله چې دا نارملي د 3 لیټر نه سیوا کېږي نو هغې ته موږ څه وایو پولیوریا وایي چې ابنارملي به ځکه لیکلی دی چې میبي چې اوس یو کس دی هغه 15 لیټر اوبه وڅښي د ورځې 15 لیټر اوبه څښي دا به خامخا یورین هم 15 لیټره یا د هغې نه زیات په یورین پاس کوي خو مین خبره دا ده چې نارملي یو کس 1 لیټر یا 2 لیټر یورین پاس کوي او هغه چې دی بیا په څه وخت کې 3 لیټر یورین پاس کوي یا د 3 نه سیوا یورین پاس کوي هغه موږ څه وایو چې هغه ته پولیوریا ده هغه لارج اماونټ اف ابنارملي لارج اماونټ اف یورین پاس کوي هغې ته څه وایي پولیوریا جسټ سمپلي ځان سره دا یاد ساتئ چې کله ابنارملي لارج اماونټ اف یورین وي نو هغې ته موږ څه وایو پولیوریا وایو اولیګوریا یا انوریا دا دواړه نومونه ورته موږ ویلی شو دا به موږ څه ته وایو چې when excessive less amount of urine is produced صحیح ده by kidneys it is called oliguria or anuria کله چې یورین اماونټ چې دی هغه ډېر زیات کمی هغې ته موږ څه وایو اولګیوریا به ورته وایو ټیک ده دا یو منټ دې بک کې ما کنفرم کړي وو چې less than 500 ml دا د ځان سره یاد ساتئ by the kidneys دا د ځان سره یاد ساتئ چې دا less than 500 ml صحیح ده less than 500 ml Yes, sir. کله less than 500 ml دا به زما یو ټیم اوس به کې کړو هغې ته به موږ څه وایو اولیګوریا یا انوریا وایو صحیح ده کلیر شو Yes, sir. Yeah. سر جی نارملی به څومره اماونټ کې یورین پاس کېږي ډیلی نارملی ما تاسو ته ووایي چې 1 to 2 لیټر یورین چې دی دا نارملی پاس کېږي روټین کس کې او میجارټي کسان چې نو هغه صحیح 1 to 2 لیټر یورین پاس کېږي دا فیکټرز افیکټینګ چې مونږ بیا شروع کړو فیکټرز افیکټینګ وایډینګ ډیولپمنټل فیکټرز دي سایکوسوشل فیکټرز دي فلوید اینڈ فود انټیک دی میډیکیشنز دي مسل ټون اینڈ ایکټیویټي ده پیتھولوژیک کنډیشنز دي او سرجیکل اینڈ ډایګنوسټیک پروسیجرز دي دا ټول څه دي د هغه فیکټرز دي کوم چې زموږ سره وایډینګ یا مکچوریشن یا یورینیشن دا هر څه چې دي دا زموږ سره څه کوي دا افیکټ کوي یورینیشن ته موږ وایډینګ هم وایو مکچوریشن ورته وایو ټیک ده دا به 1 by 1 چې دی موږ ډسکس کوو په ډیولپمنټل فیکټرز کې موږ سره راځي ایج وغیره شو ایج شو یا د باډي ډیولپمنټ شو نو هغه ان سټیجز کېږي که نه په لایف کې ډفرنٹ سټیجز دي لکه فیټس شو انفنټ شو چایلډ شو
old age شو دې ټولو کې به موږ وسولو. Fetus کې صحیح the fetus kidney begins to excrete urine between the 11th and 12th week of development. ټیک شو کله چې د fetus 11th او 12th week شروع کیږي نو په هغه ټایم کې د fetus شي urine production چې دی هغه شروع کیږي. نو دا څه شو with development چې دی with development چې 11 12 week شروع شو نو په هغه وخت کې څه شو urination start شو. دا ځان سره یاد ساتئ چې تاسو ته څوک تپوس وکړي چې یار یو انسان چې دی هغه urination کله start کوي نو تاسو به دا وایئ چې کله چې هغه before birth pre-partum وي نو 11 and 12 week کې چې هغه urination شروع کوي. infant څه کې decrease concentration of urine therefore urine appears light yellow. ګوره infants کې چې تاسو کله وګورئ په هغې کې به urine color چې normally yellow وي د adults pale yellow color وي خو کله چې تاسو په infants کې وګورئ هغه به yellow نه وي. هغې main reason دی که نه چې د هغه urinary concentration کمي داسې کمي چې د هغه urine ډېر زر زر excrete کیږي ډېر زیات زر زر excrete کیږي نو په هغې کې هغه waste product هغه amount هغه نه کم چې adults چې دی normal adults کیږي. ټیک ده له هغې وجې نه urine concentration چې دی هغه کم وي او voluntary urine control is absent او په infants کې بله څه خبره چې voluntary urine control د هغو نه وي هغوی خپل urine نشي کنټرول کولی بلکل نشي کنټرول کولی infants هغو ته مطلب دا پته نه لګي چې یار ما د urine راغلی دی او دا به زه ایساروم خو بس هغو ته چې urine راځي او وایډینګ کېږي ډایرکټ urgency ورته کېږي نو ډایرکټ وایډ کېږي. ټیک شو ها بیا چایلډ دی زموږ سره چایلډ کې به صحیح چې urine is concentrated and appear normal pale yellow color. ګوره په چایلډ کې بیا زموږ سره څه وشي چې urinary concentration به شروع شي concentrated urine به دغه کوي پروډیوس کوي هغې کې به waste materials ښه کافي اماونټ سره وي. ټیک ده excretion به ښه دغه سره کېږي او یا کلر به صحیح چې concentrated urine شروع چې waste materials او دا به کې ښه ډېر شو نو څه شو پیل یلو کلر به اپیر کېږي هغه urine. ټیک شوه ها بیا سره چې between 18 to 24 months the child recognize the bladder fullness and communicate to urinate. بیا کله چې 18 نه والا 24 months پورې means د 2 کالو پورې یو ماشوم ورسي نو هغه ته د bladder fullness پته ولګي خو بیا هم اکثر هغه ته هغه habits نه ورځي چې how to urinate نو هغه بیا هم لکه خپل مور ته ووایي خپل کور کې چاته ووایي چې یار ما ته چې د یورین راغلی دی. ټیک شو خو فل یورینري کنټرول چې دی لکه اکثر داسې ووایم تاسو به لیدلي چې کال 2 کاله والا ماشوم یې هغه به تاسو ته څه طریقې سره ووایي خپل لینګویج کې به ووایي چې ما ته یورین راغلی دی خو هغه چې دا خبره کوي پته ورته هم ولګي چې زما ما د یورین راغلی دی خو هغه ټایم کې چې دی نو اکثر یې وایټ کړي ډایرکټ وایټ کړي پته ورته هم ولګي چې ما ته یورین راغلی دی او وایټ کړي وي یا اکثر تاسو به ماشوم لیدلی غلی غوندې کې ودرېږي او په دغه ټایم کې یورین پاتې ټیک ده خو فل یورینري کنټرول اکرز ایټ 4 or 5 years ایج خو فل یورینري کنټرول کم ایج کې دغه کېږي حاصلېږي چې 4 یا 5 years کې اکثر به تاسو کتلی ماشومان یې د شپې کټ کې وچاځي کوي یا د ورځې کټ کې وچاځي کوي نو د 4 and 5 years پورې تاسو چې کله کور کې ماشومان یې دا نارمل کنسیډر کوئ اټ از اوکے مطلب 3 سال والا معصومی 4 سال والا معصومی مین د 5 years پورې دی دا تاسو نارمل کنسیډر کوئ چې اټ از اوکے دی چې دی به د خپل هیبټس چې دی دا به ډیولپ کوي بعضې ماشومان هغه د شپې په کټ کې بچازي کوي دا به موږ وروسته د دې ټاپک ته راشو بیا دا به وروسته شته بیا نو هغې کې مین ریزن دی چې هغه دومره ډیپ سلیپ کې یا د هغه نروس کنټرول چې هغه دومره سترانګ نه وي د هغې وجې نه چې دی هغه دغه کېږي د شپې چې دی یورینیټ کوي خو دا چې دی وي د پیسیج اف ټایم بیا ټیک کېږي خو دا ځان سره یاد ساتئ چې فل یورینري کنټرول چې دی هغه کله کېږي هغه 4 or 5 years کېږي ټیک ده کلیر شو ده بیا زموږ سره ایډلټ دی چې په ایډلټ کې زموږ سره صحیح kidneys reach maximum size between 35 and 40 years په ایډلټ کې چې دی زموږ سره kidneys چې دی هغه فل ډیولپ شي کم ایج کې 30 35 or 40 years کې صحیح ده او after 50 years the kidneys begin to shrink in size and the nephrons are lost نو کله چې ایډلټ ایج کې یو کس نو هغه ټایم کې به صحیح د ویسټ هغه
excretion او دا چې د بخښه افیکټیو طریقې سره کیږي ځکه چې په هغه ټایم کې کډنیز چې فولي ډیولپ شوي او نیفرانس چې خپل 100% کار کوي د هغې وجې نه به ایډلټس کې کډنیز ښه زبردست کار کوي ټیک ده. نو after 50 years the kidneys begin to shrink in size and the nephrons are lost. 50 years نه چې کله ایج اوړي نو د نیفرونز چې دی د کډنیز چې دی دا شرینک کېږي او چې کډنیز شرینک کېږي د هغې وجې نه څه کېږي د نیفران په کاونټ کې فرق راځي چې نیفران کمیږي چې نیفرونز کمیږي نو فنکشن به کمیږي که زیاتېږي به کډنیز فنکشن به ډسټرب کېږي که ښه کېږي به کمیږي کمیږي نو د کډنیز فنکشن به کمیږي. د اولډ ایج خبره مونږ کوو د اولډ ایج کې به زموږ سره څه کېږي 30% of nephrons are lost by age 80. دا یو ریسرچ دی چې د 80 years نه مخکې چې دی approximately 30% nephrons چې دی هغه زموږ سره لاست کېږي هغه زموږ سره ختمېږي د څه د وجې د کډنیز د شرینکیج د وجې ځکه چې کله باډي تاسو به کتلې لا نارملي ستاسو اوس یو شان سکین دی کله چې تاسو اولډ ایج ته ورسئ ستاسو د سکین به ټرګر لاست کوي که نه لاست کوي دا به شرینک کېږي که نه کېږي څنګه چې ستاسو د سکین چې دی الاسټیسټي ختموي شرینکیج پکې راځي دقسې چې دی په کډنیز کې شرینکیج راځي او د هغې وجې نه چې دی د نیفرانز کاونټ ډسټرب کېږي نیفرانز چې دی هغه کمیږي ټیک ده. د دې سره سره بل څه کېږي چې رینل بلډ فلو ډیکریز بیکاز آف واسکولر چینجز. واسکولر چینجز څنګه راځي ما تاسو ته ووایي چې یاره ویسلز دي یو پایپ دی ما تاسو ته اګزامپل درکړی یو پایپ دی هغه تاسو یوز کوئ 10 12 کاله 15 20 کاله تاسو هغه یوز کوئ په هغې کې اوبه چلیږي په هغې کې به تاسو څه وخت پس وګورئ په هغې کې دننه هغه ګرین غوندې کې هغه فنګس هغه لهی غوندې کې جوړ شي نو هغه څه شي د هغې سره دغه شي د هغه د هغې کم شي فلو چې د هغې کمه شي د واټر هغه فلو چې د هغه به کې کمه شي دقسې ویسلز کې څه وشي پیټس ډیپوزیشن وشي څه نور څه هارټ پرابلمز راشي د هغې وجې نه څه شي هغې کې هغه بلډ فلو چې د هغه ډسټرب شي یا کمه شي نو دا هم یو کاز کېدی شي ټیک شو. بلیډر مسل ټون ډیکریزز وچ کاز انکریز urination. تاسو به لیدلي چې یاره مشران اکثر وایي مونږ ته زیات یورین راځي بار بار ځي یورین ته د هغې مین ریزن دا یي چې مونږ یورین په څه باندې کنټرول کوو په بلیډر ټون باندې کنټرول کوو او په دغه باندې په سپینکټر باندې په سپینکټر خو داسې کنټرول کوو چې کله مونږ وغواړو نو هغه سپینکټر ریلیکس کړو یورین پاس کړو خو په بلیډر ټون باندې مونږ داسې کنټرول کوو چې یار د یو کس بلیډر ټون څه وایي اټ مینز هغه بلیډر به زیات سټریچ کېږي که نه تاسو لکه اکثر د بیلونز میلاویږي که نه دکان کې یو بیلون تاسو والی په 10 روپۍ باندې 10 روپۍ والا بیلون وړوکی او یو بیلون تاسو والی په 20 روپۍ باندې هغه غټي کم به زیات سټریچ کېږي دا 10 والا که 20 والا دا غټ بیلون به زیات سټریچ کېږي دا وړوکی بیلون به زیات سټریچ کېږي وړوکی سر کم به زیات غټ به زیات سټریچ کېږي غټ تر 20 ور هغه به ځکه زیات سټریچ کېږي چې هغه کیپیسټي به یې داسې جوړ کړی د هغې ټون به یې داسې جوړ کړی چې هغې کې تاسو د دې کې زیات ایر واچوئ نو هغه به نه دغه کېږي بلاست کېږي به نه خو ایز کمپیر ټو دا وړوکی بیلون چې تاسو والی په دې کې تاسو ډېر ایر واچوئ نو هغې سره به دا بلاست کېږي دقسې د بلیډر د ټون خبره ده چې څنګه د بلیډر ټون څه وایي نو په هغې کې به زیات یورین راځي چې زیات یورین راځي تاسو به ډېر ټایم پاس یورین پاس کوئ اوکې ان کیس د بلیډر ټون لاس شي په اولډ ایج کې او یو مشر سړی هغه د اولډ بلیډر ټون چې دی هغه لاس شوی دی ښه پوره کم شوی دی نو هغه کې به لږ یورین راځي فار ایگزامپل چې هغه ایډلټ و په هغې کې 700 ml راکړو خو چې هغه اوس ایډلټ نه دی هغه مشر شوی دی بوډا شوی دی نو هغه کې به څه راځي 300 400 ml به راځي نو چې دا 300 400 ml بار راځي نو هغه به زر یورینیټ کوي ټیک ده. بیا سره urinary incontinence may occur due to neurologic problems with aging. دا به موږ وروسته ووایو په altered elimination patterns کې به دا موږ ووایو چې په هغې کې موږ څه ویلی شو altered urinary patterns چې کوم که نه elimination چې کوم نو په هغې کې به ووایو چې urinary incontinence څه ته وایي په هغې کې څه یورین چې دی څوک د ځانه خبر نه یورین کې پاس کېږي مطلب چې یورین راځي بس چاته پته هم نه لګي یورین چې پاس کېږي ما تاسو ته ووایي داسې پیشنټ دا د نیورولوژیکل پرابلمز د وجې نروس سیستم is a problem is sphincter سر داسې شوګر پیشنټس هم دي که نه سر شوګر پیشنټ ته راځم
نو دا پرابلم به کې سپینټر چې دی هغه آوټ اف کنټرول انوالنټریلی چې دی یورین دغسې پاس کېږي. پرون ارشد هم یو کوېسچن کړی و د شوګر پیشنټ باره کې. ارشد تا کړی و که نه کوېسچن؟ ارشد پرون تا کوېسچن کړی ها. نو ګوره هغې شوګر پیشنټ کې تاسو دا تپوس کړی چې بار بار یورینیشن نه کېږي. ارشد یار ارشد ته خبرې مه کوه خیر دی. ها شوګر پیشنټ کې دا مسله کې نه شوګر پیشنټ کې دا مسله هغه بار بار وایي زه یورین پاس کوم. دا مایکس میوټ کړئ پلیز. شوګر پیشنټ کې دا مسله چې هغه بار بار وایي زه یورین پاس کوم او هغه وایي ما ته ډېره زیاته تنده راځي. د دې دوه وجې اولنۍ ما تاسو ته ووایي چې نروس پرابلم هم کېدای شي. پرون مې تاسو ته ویلي چې یاره نیورل افیکټ کېدای شي چې ډایبټیز کې چې دی ډایبټیک نیوروپیتي راشي د هغه وجې نه چې نروس سیسټم چې دی هغه افیکټ شو هغه هم بار بار یورین پاس کولی شي ځکه چې هغه بیلنس چې دی باډي چې کوم ساتي نارملي هغه نه وي. بله خبره دا چې په ډایبټیک پیشنټ کې څه چلو شي شوګر سیوا شي که نه ګلوکوز لیول سیوا شي. ګلوکوز لیول په څه کې سیوا شي؟ په بلډ کې سیوا شي. چې کله په بلډ کې ګلوکوز لیول سیوا شو اټ مینز بلډ به راځي کډنیز ته بار بار. کډنیز به دا کوشش کوي چې زه دا بلډ چې دی دا ګلوکوز چې دی دا زیات ګلوکوز چې په دې بلډ کې دی دا په دې دغه نه وباسم د دې بلډ نه وباسم. نو فلټریشن به څه کېږي؟ کډني به اوورلوډ شي. د څه لپاره؟ زیات کوشش به کوي کډنیز چې نارملي کم فنکشن کوي د بلډ فلټریشن کم کوي هغه به زیات کوشش کوي زیات فلټریشن به کوي. چې زیات فلټریشن کوي یورین پروډکشن به څه شي؟ انکریز به شي. چې یورین پروډکشن انکریز شو نو هغه چې دی بار بار یورین نه پاس کوي. پلس د دې نه علاوه به څه کار وشي؟ کډنیز چې دا کوشش کوي کډنیز به زیات فلویډ غواړي. اگین اینڈ اگین به کډنی زیات فلویډ غواړي. د څه دپاره به زیات فلویډ غواړي؟ د دې دپاره چې دا ګلوکوز چې دی د بلډ نه آوټ کړي. نو زیات فلویډ د کوم ځای نه راشي؟ زیات فلویډ ستا په سیلز کې چې نارملي کم واټر دي کم فلویډز دي دا کوشش به کوي دا بلډ به کوشش کوي ځان سره به هغه هم راوباسي ځان سره به هغه فلویډ هم راوباسي ځکه چې ګلوکوز به په بلډ کې روان وي نو هغه فلویډز به هم د ځان سره راوباسي. چې هغه فلویډز د ځان سره راوباسي دې سره به څه کېږي؟ انکریز ترس کوي. تاسو ته به تنده به چې دی شوګر مریض والته به چې دی هغه به تنده به ورته ډېره زیاته راځي. ٹھیک شوه؟ نو دا د هغې بیسیکلي فیزیولوژي دا وه. کلیر شوه دا اوس؟ Yes sir, clear. بس جست دا ځان سره یاد ساتئ چې د شوګر پیشنټ دي هغې کې بلډ کې ګلوکوز وي نو باډي کډني چې دا هغه زیات نو زیات کوشش کوي چې دا ګلوکوز په څه طریقه وباسي. چې دا ګلوکوز ویستو هغه کوشش کوي زیات برډن په ځان راولي. چې زیات برډن په ځان راولي د هغې سره چې دی یورینیشن هم سیوایي او د هغې سره ترس هم سیوایي تنده ورسره هم سیوایي. ټیک ده؟ ها بیا زموږ سره دی بس ټیک شو دا زموږ سره وشو که نه. اوس زموږ سره نور فیکټرز دي. نور فیکټرز زموږ سره دي سایکوسوشل فیکټرز. سایکوسوشل فیکټرز دې ته وایي چې سایکالوجي سره ریلیټډ دي مینس ستا د مایند سره ریلیټډ دي او سوشل ستا ته کوم ځای کې اوسېږي یا کېږي نور خلکو سره ستا کوم انټریکشن راځي هغې سره هم ریلیټډ دي هغې ته سایکوسوشل فیکټرز دي. صحیح ده؟ په دې کې څه سره راځي؟ پرایویسي زموږ سره راځي. یار چې پرایویسي نه وي ټیک تاسو داسې کولی شئ چې یو کس کلاس ټایم کې سوري تاسو کلاس کې چې دی هم یو واشروم شته که نه فار ایگزامپل کلاس کې یو واشروم شته نو یو کس داسې کولی شي چې لاړ شي او په هغې کلاس کې دننه یورین پاس کړي نه شي کولی ځکه چې هغه ته هغه پرایویسي نه میلاویږي چې هغه پاس کړي یورین. یا تاسو چېرته په یو ګاډي کې په ګاډي کې څوک یورین پاس کولی شي نه شي پاس کولی نو کوم ځای کې چې پرایویسي نه وي د هغې وجې نه یورین چې دی څوک نه شي پاس کولی نو پرایویسي شوه. نارمل پوزیشن هم ډېر زیات ضروري دی د یورینیشن لپاره. تاسو چېرته چا نه شي اورېدلی چې یاره یورین پاس کوي د هغې لپاره سم یو یورین پاس کوي نه شي پاس کولی. خپل یو پوزیشن دی سکویټینګ پوزیشن دی په هغې کې کښېني یورین چې دی هغه پاس کوي نارمل طریقې سره. صحیح ده؟ سفیشینټ ټایم هم پکار دي د یورینیشن لپاره سفیشینټ ټایم پکار دي. عموما تاسو که اکثر وګورئ سړی چېرته ځي ګاډي کې ځي لوکل ګاډي کې ځي سوالو والا ګاډی نو په هغې کې ځي اکثر پوسټر نه یا څه نه راکوز شي یاره یورین پاس کوي او ګاډي والا رنګونه وایي نو هغه یورین چې دی هغه صحیح طریقې سره پاس نه شي
تاسو به دا کتلی نو sufficient time چې دی د proper urination لپاره چې دی هغه هم ضروري دی ټیک ده. او occasionally running water دې ته وایي چې اکثر چې تاسو لاړ شئ کور ته لاړ شئ یا څه ځای ته روان یې او تاسو ته یورین راغلی مینس تاسو بلیډر فل دی خو تاسو ته لا ارجنسي نه ده شوې تاسو ته لا پته نه لګېدل چې یاره زه به یورین پاس کوم نو چې کله تاسو بلیډر فل یې او تاسو داسې چې ته ټیپ وینئ دغه نه اوبه چې ترې رابهیږي نلکه وینئ نلکې نه اوبه رابهیږي چې تاسو هغې ته وګورئ اتومیټیکلي تاسو ته به څه شي تاسو ته به دا فیل شي چې یاره آی شوډ هیو ټو یورینیټ ارجنسي چې دی هغه انسان ته اتومیټیکلی راشي. اکثر داسې یورینري ریټینشن دې ته مین چې یورین نه پاس کېږي اکثر چې یورینري ریټینشن نو په میډیکل لاین کې دا هم یو تھراپي ده چې هغه بوزي او هغه ټیپ واټر ورته کولاو کړي نلکه ورته کولاو کړي وایي دې ته ګوره نو هغې ته چې ګوري عموما اکثر داسې کېږي د هغې سره چې دی هغه پرسن چې دی هغه ته ارجنسي راځي هغه یورین پاس کوي ریټینشن چې باندې بس ٹھیک ده نو په ریټینشن کې دا یو تھراپي هم ده. بیا زموږ سره دی فلویډ اینډ فود انټیک دا سره باندې دا فیکټرز افیکټینګ یورینیشن یا وایډینګ اوس پکې موږ فلویډ اینډ فود انټیک چې دی هغه زموږ سره یورینیشن څنګه ډسټرب کوي یا څنګه هغې کې چینجز راولي. Normally, the healthy body maintains a balance between the amount of fluid ingested and the amount of fluid eliminated. Normally, say body balance ساتي د څه سره یا چې څومره فلویډ والي هغې کې او څومره فلویډ چې دی هغه eliminate کول پکار دي څومره فلویډ چې هغه ایکسپل کول غواړي. فار ایگزامپل زه به تاسو ته یو ایگزامپل درکړم تاسو د ورځې 1 لیټر اوبه وڅښلئ ایگزامپل دی جسټ ان ایگزامپل 1 لیټر اوبه وڅښلئ نو دا 1 لیټر چې دی تاسو ته نارملی یو کس چې هغه بیا ایکسکریټ کوي څومره هغه یورین څومره پاس کوي لکه فار ایگزامپل یو کس ته 1 لیټر یې وڅښلې او هغه 800 ml چې دی هغه ایکسکریټ کوي دا 200 ml چې دی دا د باډي ریکوایرمنټ هغه باډي یوز کوي ٹھیک شو دا جسټ یو ایگزامپل ما تاسو ته درکړم دا بیلنس ساتي نارملی باډي دا بیلنس ساتي for certain fluids such as alcohol caffeine and caffeine containing fluids such as coffee, tea, cola drinks increase urine production. دا شیونه څه دي دا الکوهل شو او دا caffeinated fluids شو لکه کافي شو ټي شو کولا ډرینکس شو دا څه کوي دا یورین پروډکشن چې دی هغه انکریز کوي د یورین د اماونټ چې دی دا انکریز کوي د یورین د اماونټ څنګه انکریز کوي تاسو ماته دا وایي تاسو هارمونل سیستم ویلی دی که نه دی هارمونز ویلی دي Yes, sir. Yes, बिल्कुल. sir. هارمونز کې به تاسو ویلي ADH هارمون انټي ډایورټیک هارمون ADH Yes, Yes, sir. sir. انټي ډایورټیک هارمون څه کاري هغه په دا ډایورټکس چې دی هغه کموي مینس ډایورټکس سي What, د باډي نه چې دا ایکسکریشن کیږي دې ته څه وایي دې ته ډایورټکس وایي ٹھیک شو چې یورین کې چې دی یورین اماونټ سیوا شي مینس دې ته ډایورټکس وایي نو انټي ډایورټیک هارمون کار دی چې دا ډایورټیک افیکټ چې دی دا کم کړي نو کله چې یو کس کیفین کنټینینګ یا الکوهل وغیره واخلي دا فلویډز واخلي نو هغې سره څه کېږي ADH چې دی هغه سپریس کېږي د دې الکوهل سره کیفینیټډ فلویډ سره د دې سره څه کېږي هغه سپریس شي هغه ډیپریس شي مین د هغې اکټیویټي چې دی هغه کمه شي ADH اکټیویټي کمه شي چې د ADH اکټیویټي کمه شوه نو ظاهره خبره ده چې د ډایورټیک افیکټ چې دی هغه به سیوا کېږي چې ډایورټیک افیکټ سیوا شو نو څه شو یورین اماونټ چې دی هغه increase شو ٹھیک ده food high in sodium can decrease urine production او کم فوډز چې په سوډیم کې هاي وي هغې کې سوډیم اماونټ سیوایي هغه به زموږ سره څه کوي هغه به یورین پروډکشن چې دی هغه کموي ولې به کموي تاسو ته دا پته ده چې سوډیم میبي چې تاسو ویلی سوډیم همیشه یاد ساتئ دا واټر لوینګ دی چې په کم ځای کې واټر وي په هغه ځای کې به سوډیم وي چې په کم ځای کې سوډیم وي په هغه ځای کې به واټر کوي اټ مینس سوډیم څه کوي واټر ریټینشن کوي چې کله تاسو یو کس ته سوډیم ورکوئ که هغه تاسو آی وي ورکوئ که هغه تاسو اورل کوئ په هغې کې به واټر ریټینشن کېږي ډي هایډریشن چې کله وشي یو کس کې چې دی هغه سیویر ډي هایډریټډ وي عموما په ډایریا کې داسې راځي نو په هغې کې څه ورکوو مونږ سوډیم ورکوو سوډیم په څه ورکوو لیکټیټ رینګر لیکټیټ چې مونږ ورکوو په دې کې سوډیم اماونټ نور الکټرولایټس وکړي خو مین سوډیم کار به کې څه دی واټر ریټینشن وکړي دی په باډي کې واټر چې دی هغه پاتې کړي نو هغه کس څه شي هغه ری هایډریشن وشي
ریهایډریټ. ٹھیک ده. ډایریا کې چې موږ دا کیله وغیره دا ورکوو په دې کې سوډیم پوټاشیم دا شونه چې دي دا ریچ دي د هغې وجې نه موږ دا ورکوو. ټیک ده. نو کله چې های سوډیم ډایټ موږ ورکوو د هغې سره یورین اماونټ چې دی هغه کمیږي. صحیح ده. Some fluids can change urine color such as blackberries. او بعضې خوراکونه به تاسو لیدلي یار چې د هغې سره ډایرکټلی چې دی یورین کلر چینج کېږي. جسټ اګزامپل ما دا یو ډاډ کړی چې بلیک بیریز چې دی هغه خور غوندې کې هغه بیریز دي هغه څه کوي هغه د یورین کلر چې دی هغه بلیک کوي. نو دغه چې دی یورین کلر چې دی هغه د سرټن فروټس چې دی یا د سرټن فروټس سره چې دی هغې سره چینج کېدی شي. ټیک شوه؟ دا کلیر شو؟ کلیر شو؟ Yes, sir. Yes, sir. Yes. ها بیا زموږ سره دی دا لیکچر هنګ شوی دی یاره. هلو لیکچر هنګ شو Yes. Hello, sir. زه ریسټارټ کوم. صحیح ده. Hello, سلامات بلدي. ریسټارټ کوم بیا تاسو ته کال کوم. صحیح ده. Okay, sir. کوم چې څه پرابلم دی سره څه کار کوي نو کټ کېږي نه.